السلام علیکم، سلامات، احترامات او خوږو ملګرو د کامران چې کم پالور دي، کم دلته ملګری دي، مسافرونه دي، کله دنیا په ار ګوټ کې دي، په ار کونه کې اوسیږي، نو زمونږ چغه ټوله دار تاسو سپته ده چې مونږ وایي چې یاران دي وي تازه کسواری وي که پیاده. نن چې کم دی مونږ د ګجوهانه په ډېری هیري سر ته راغلي یو، مونږ خوا کې چې دا کم معزز خلک او کم زمونږ وروڼه بایگان تاسو وینئ که نه، نو دنیا په دین نور اوچت لوی ښکلی ښه خلک نشته. الله پاک طرف نه مونږ ته حکم دی چې انما یخشی الله من عباده العلماء. سید مولوی صاحب، تاسو دې خلکو سره ناسته پاسته کوئ، دا د ګجوهان میره ده، دې ته مونږ تاسو بره غر ته راحتلي یو، دا سوابی ضلع وست علاقه ده، دې طرف ته چې کوم دی نو ګجوهان بابا مزار دی، هغه طرف ته شاه منصور ایریا ده، دې سایډ ته سیپن ایریا ده، دغه بارکه وند دی، دغه د شملو کې هم دی، وروستو ناغلی سکندریوال چې ټول په کمه راځي اتا سولیدې شي، نو دا یو ښکلې ځان لی یو ټینشن فری ماحول دی، د یو امن یو دغه نښه ده، د یو سور ځای دی. مونږ ته اوس له پکار چې دې روژه کې نور کرکټونه څوک لډو کوي، تاش کوي، یا نور غیبت یا دغه داسې کوي، نو بهتر سي زر چې مونږ تاسو خپل جومات کې یا کو ځان خپل ذکر عبادت وکړو، خو بیا هم لازمي مونږ تنګیږو ځان له وخت وباسو، نو داسې یو ځینو ته راشي چې کم از کم د ګناه نه دغه نه یو انسان بچي، لکه د غیبت نه دغه نه یا چاته تکلیف رسولو. نو دې دپاره مونږ خواهش دی، تمنا نه د ټولو ملګرو چې دا کوم ملګري دي که سم ویل غواړي، یو هم یو ښه میسج دی یو روژې باره کې. مولوی صاحب، یو څه خبرې، یو ښه خبره چې دی بالکل دغه د یو څه ښه کار. مولوی صاحب، بهتره به یو ښه میسج، یو حدیث دغه ملګرو ته بیان کړي که نه. میسج دا دی چې حدیث شریف ګرځي، انما المؤمنون اخوة المسلمان، مسلمان ورور دی بېشکه. مونږ ته پکار ده چې ښه مسلمانۍ سره وکړو، او خصوصا په روژه کې د پاړوسي خیال ډېر زیات. زمونږ په ګاونډ کې غریبانې، یتیمانې، د دغو مونږ ډېر زیات غور فکر وکړو. خپل دسترخوان ته باید نه وګورو، جومات امامان دي په کلي کې، لکه چې ډېر داسې کمزوری خلک دي، مونږ دا هغې سره منډې تړلې وو، او دا داسې میاشت ده چې د دې نه هر سړی ګټه پورته کولی شي، په هره طریقه سره، په جاني لکه روژه ونیسي، عبادات وکړي، نفلونه، ذکر، اذکار، او په مالي لحاظ سره هم. او دا خو د مغفرت ورځې دي، د رحمت لس ورځې وي، هغه تېرې شوې، او دا اوس لس ورځې د مغفرت دي. مونږ باید تاسې ټول سوال ځان ته وکړو، دعا وکړو، بښنه غواړو خدای پاک، څه ګناهونه مونږ نه شوي چې هغه مونږ ته معاف کړي. زیاتره دی که مونیسیب زما یو بل دغه ذهن کې راځي، دپاره خصوصي دوا او دغه کول غواړي، نن سبا په فلسطین کې، کشمیر کې، په شام کې، په یمن کې، برما کې مسلمانانو سره کوم ظلم کېږي، نو دا لکه د فرعون د وخت ظلم دی، ماشومان قتلول، دغه لکه مونږ ته اوس له پکار دي، دپاره خصوصا دوا دغه اهتمام وکړو، دغه وکړو، زړه نه وغواړو چې الله پاک دې دا خلکو له توفیق او دغه ورکړي. په دعا باندې ډېر څه کوي، حدیث شریف کې راځي دعا مخل عبادت، کمزور یو کنه، دعا چې دا خصوصي دعا لکه دا د عبادت مغز ده، او دعاګان باندې ډېر څه کېږي. او بل دا بله خبره چې چلیږي کنه، زموږ مسلمانان وروڼه ډېر ماشاءالله په ترتیب سره روان کړي، هم د کفارو پراګډټونه مونږ بند، دغه ته هم ډېر زور ورکړو دا طرف باندې، لکه چې هر طرف نه کوپار یو ځای دي، دغه دي متحد دي، مسلمان ملکونه چې کوم دي، ټول ځان ځان له په عیش توری او په خوراکونو او په هوټلو ته لاړ شه، دا وکړه، هغه وکړه، بچو له شاپنګ وکړه. برټش ګوره چې بلې صغیر ته راغله کنه، برټش دوی په کمزوري لیول باندې وو، د هغې زمانې باچا ته یې وویل لکه دوی همیشه مسلمان غولوي، ورته چې مونږ ته د چمړې په قدر ځای راکړه، او وویل چې بس د چمړې په قدر ځای رانه غواړي، هغه د چمړې نه مزه یې جوړ کړو، جوړ کړو، جوړ کړو، غټه کلی ځینې جوړه کړه. او یهودیان یو بل ډېر سپورټ کوي، مونږ مسلمانانو کې دا خامي ډېره ده چې مونږ یو بل سپورټ کوو، وجه دغه ده، په دې مونږ ناکامه یو، مار خو او بل په مونږ کې قومي د ژبې لسانی تعصب دا ډېر زیات اچول کېږي. لکه اوس ته وګورې په مونږ قوم کې که نه، په پښتون قوم کې بونیری ډېر عزتمن، غیرتمن قوم تیر شوی ده، اوس یې دلته چې ګورې که نه، د انګرېز د چاپلوسۍ د وجې خپلو پښتنو دوی د ساده او په هغه کې اچولې، بونیری دی، حالانکه بونیری کې په هغه وخت کې علما غټ غټ مشایخ درګان تیر شوي دي. او معصوم بابا مونږ بله زم دا ملګري تللي وو، همدغه شان دي، دا ګوره په د ډېره اسماعیل خان سیمو ته لاړ شي، دلته دا جټان غریبان ور اچولي دي، دوی کې غټ غټ علما تیر شوي دي، ګوجر خواسي اوس په نومونو باندې هغه بدنام دي سره هغه دي، دوی کې ګوره دا
علماء دیوبند قاسم نانوتی رحمۃ اللہ علیہ دی کدا یو بل پاکابرینو کې مشردا حالانکه په دغه قوم کې راځي او دا قومي تعصب د جبې تعصب دا هم باید موږ سره ختم کو بالکل الا مسلمانی مسلمانی سره کوپارو نور سوس نه کې دا اسلامي ملکونه په جنگ اچي بيدا اسلامي ملکونه په جنگ اچي لکه موږ لا بکار چې اتفاق او اتحاد اتحاد او دو اتفاق لازمی ضرورت ډیر زیات ده ها بالکل زیته تاسو راغلی کنه ها دا زمونږ مشران اوریدلی دي کنه بل خو سپ تاریخی په کتابونو هغه کې مونږ دا نه دی اوریدلی او د مشران نو مې اوریدلی مخامخ دا کورونه چې ښکاری په پټی په منځ کې دا دته گاجو خان ویل کی گاجو خان بابا مزار دی بالکل تاسو کوم زیبند نه اس کنه دا دی گاجو خان دی فوج دی پړاو دی پر یو پوسټو مهمه چې کده دې طرف نه لخرې راتللی ساکی دل مونږ تاسو ټول لا پکارې چې مونږ تاسو داسې اتفاق او داسې یو ځای شو لکه څنګه چې د انګورو غونچۍ یا مغزي مشران یو خبره کوي که نه وایي چې اتفاق چې کس یوي نو مال یې بل خوري چې دوه شي نو بیا مال خپل خوري او چې درې شي نو دی بیا مال د بل خوري تاسو مولي صاحب پکې چې سوای مونږ نه پکارې ستاسو مخکې خبرې وکړو که نه لکه مناسب خبره نه ده که نه بلکه چې علم او پابد داسې دغه دې څنګه خوب او دغه دې نه برابري که نه او بس اخیری اختتام دی نو سلامونه ټولو ته پیش کړئ کرامات زموږ خو دا چغه روژه او بس دعاګانې کړي تازه فلسطین لپاره ډېر آزاد مسلمانانو ارز دنیا کې پکې مسلمانان کمزوري دي څه مسلې دي دغه دي ورسره نو موږ خصوصا په کار چې د پاره دواګانې وغواړو کمزوري کو نور څه دغه نشو کولې دا وس خو مکیږي او دوا وس خو کیږي خصوصا دوا لګي د پاره دغه جی سبا دال به زمونږ بي اوس موږ په دغه کې پر دي داسې زمونږ هم بچي دي دغه جی پوي یو ټایم مچې په ټاکو لګي نو زمونږ سړک څه تیریږي بیګا دا یو طالب موبایل راوړو نو ته ویله ګول ویل چې ته دا وګوره چې ومې کتله که نه یو ماشومه درې کلنه نجینې وه دانانه دالیانه مې ده که دغه نه مې ده میډیا والا تپوس دې کوي دومره ماشومې نه دا رزیل قوم ګوره مسلمانانو څه تېرېږي دا ځینې ځینې د هغه دپاره پسې روان دي ورته وایي چې ته څه کول غواړې څه ارزو خواهش دي ده هغه ورته چې بس نور موږ جنګ نه غواړو جنګ باید نور ختم شي او غړ ظلم فرعون به دا ظلم کو غالبا ولې خبره کوله ماشومان وژل او دا لکه فرعون هم ماشومان باندې ظلم کړی دی خو کمې بیشي ټول موږ کې زیاتره په دې رځ زمونږ بې غیرتی ده چې اصل سوچ وکړي که نه یو ولې یو اتیا لکه یو نیم عرب مسلمانانو په مقابل کې اتیا لکه شخې هم نه ده او بس زمونږ نه اتفاقي ده دغه نه دوی ګټه بدر او په خود کې هغه موږ ته سمه دي که نه ته دوم چې زمونږ د مسلمانانو بې اتفاقي دا ثمره ده او کنی اتیا لکه د یو نیم عرب په مقابله کې دي څه شی خو ایرونه والا ہوتا جو اس کو روکے مناتا تو اس کو آج کا پرغون اور مصر کا پرغون ایک جیسے مگر غم کرنے والا کوئی نہیں سارے تبصرے کرنے والے ہیں بس ہم کہتے ادھر جلوس نکالو ادھر وسطہ ہمارا حکومت کو تو اور گاڑی دوسروں کی جلائی جب جلوس نکلے گا نفس کے خلاف اور جلسہ شیطان کے خلاف نکلے گا تو پھر انقلاب آئے گا ہم کہہ دے کہ یہ برا وہ برا وہ تو شروع سے ہے برا ہے اپنے حال پر بھی تھوڑا سوچنا کہ اذان دینے میں کتنے لوگ نماز پر جاتے ہیں یا موسیقی سننے پر کتنے نوجوانوں کے کان بن ہوتے ہیں اگر عورت کو دیکھنے پر کتنے نوجوانوں کے نظریں جھکتے ہیں اگر حال یہ ہے تو پھر اوپر والا ناراض ہو چکا ہے چاہے وہ کس کو استعمال کرے مولوی صاحب نے بتایا ہمیں اپنے آپ کو پہلے ٹھیک کرنا ہے تو سسٹم خود بہت ٹھیک ہو جائے گا بالکل والسلام صحیح